Roor Bhai, Zindabad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Granu katunko, za Muhammad Gul Ahmadzai, de Moscow na de Roor Bhai de channel patawasut sara tase bande de Moscow de metro nandara au sel koma au hilalar chitasi da video dar sara like share kray au da channel dar sara subscribe kray zaka chista se malgari ham da video gane uguri au da dina malumat au khwan wakhli او پاینده که هم د دې چینل نه چکم نور خایسته ویډیوګانې خبريږي هغه هم تاسو ولیدل شي ځکه دا چینل د پښتنو د پاره ده او په دې کې به پښتو ژبه کې تاسو ته ویډیوګانې خبريږي نو راځي را سره چې سیل سره وو دا اوس مترو ته نن وځو دا مترو سټیشن دروازه ورته وای دا نشان دی د مترو تاسی کار تچکی بود تاسی تچکی دروازه تا خلاصی بود باز داریک به ازین زمان تیشن باورا سلو ستیشن او من سر کنم باندی او زاده ترین رو بارو آقا اگزیت نمبر دو ده آقا اگزیت نمبر ایک خوز با ستیشن بارو زم خبل زی طرف تا دلتا بعضی خلق خپل دوستانو دپاره عزیزانو دپاره کم راځي انتظار ورته کوي د ځان سره یا ټرین راتلو ته انتظار کوي دا ایک نمبر اگزیټ دی دا سړی بس دا کسٹم کنٹرول کئی بوری خراب میشی بس دا کم گرین لائن کی دی دا بغیر خپلا تخلاصی گی اٹومیٹک خپلا خلاصی گی او دا خوان رازی اکار تا ضرورتی کار چی نئی نی در تخلاصی گی چی اوزی انو بیا خپلا اٹومیٹک در تخلاصی گی دلتا که کول ڈرنکس تای زڑوشی چاکلیٹ تا دلتا بس پلا بس کارڈ ور تا ٹچ کا کم دے پکاری راوزی تو یو زلی درمانے اگوان دا کول ڈرنکس تی نمبر یالتا ور کڑی دی دا نمبر دا دلتا با نمبر او ہے او کارڈ با دلتا ٹچ کی بس پلا در تلان دی راو غرزی گیا غیزی نبی راوالی دا کافی او چای دی او دا چا دا کول ڈرنکس دوی دا مترو سسٹم ٹول پز مکا کی دا نو دا سی زیر ندنی والے دا بلڈنگو دا لان دے دے نو پاس اکم زیم ندنی والے چاہتا مزائم ہم ندے او دیر یو خیستہ سسٹم ہی جوڑ کرے دا مخامخ
ترګوت سنټر ده رومیان سبه ورته وای دا لمبا صرف دلته بار ساړه دي دا ګور اور پرتی دي دلته ساړه دي وډیر کم نه یو نه پینزمنټا سنټر ته څنګه نو ته تلته بیا موسم ګرمي مشکل نه ولته خلکو دکانونو نه کاروباري څوک اخستل کوي څوک خرڅول کوي خلک مصروفي او دا ټیشن د کوم چالت وینه اورنج کې پاسا سور غون ته نشان په لګیدل د میترو بس دې زری سره سره خپل ټرین هغه سیستم ته کوزیږي دا اوس څنګه نوته دا ور مور هغه ته پکې دوه لا سیستم ده باندې نو ته ګوره دا مارکیټ دی تاسو بیا بس ساړه نشته دا سوپر مارکیټ ده په دې ته لکه سامان واخو څه په کار دي نن ته ټول سل دې وکړه دا د پیدا مکو زما دا په کارو نو یو دا نه راوخه دا چای د پاره هلته استعمالو دا دا اوس بس مارکیټ کې دننه خپل دکان طرف ته کوم ځای ته ستا غواړم هغه روان یم دا ته دا لینونه درته ښایي چې کوم ځای ته ځي او زه دا ګرین دا شین شوتلي لاین چې دی په دې باندې غواړم دې ځای مارکیټ ته لاړ شم دلته دا سور هم ځان ته یو خپل مارکیټ دی دا نارنجي هم ځان ته خپل یو مارکیټ دی او دا شین شوتلي هم ځان ته مارکیټ دی خپل مارکیټ دی او دا پاسه شین چې دی دا نو اوس دا شین ځای ده دلته اوس ماته وایي چې
چپټر پتاو سه گرین د پاره عبدل تم خی تیر نشان ورکای چې دې طرف ته ځه مس پوندې لاین باندې ځه حکم زه ته چې تا غواړی خپل منزل ته رسېږي کله چې گرین مارکیټ ته ورسېږي هلته بیا نمبر دی دلته ګوره دا پاس نه معلومېږي اوشین هغه ختمېږي گرین شروع کېږي دا ګوره بهر لارې نه دی بچ کوي سړو دپاره دلته خپله دوی کنکشن ورکړی چې خلک ګرم ګرم خپل وګرځي کې د چا ساړه ونه شي دې ملکو کې که ساړه ډېر هم دی خو په دې وجه چا ساړه نه کېږي چې دلته سهولت جوړ کړی دا کافی شاپ دی او دا زموږ گرین لاین دی ګوره دلته گرین لاین ختم شو مطلب دا چې خپل گرین لاین ته راورسېږي دا پاس ګوره گرین دی ټول اوس دلته دوکانو نمبرې دي ما کوم دوکان دی چې په کار وي نمبرې وي بس ما دوکان ته به ورسېږي دغه مارکیټ د سینیټری سامان دپاره ده زه مس خپل ځای ته راورسېدم ګرانو کتونکو الله دې وکړي چې ویډیو مو خوښه شوي په آخر کې د الله په امان